السلام علیکم امید لرم چې روغ جوړ به دا زموږ د انګلیش پارت 2 کنورسیشن دویمه برخه ده چې دې کې به تاسو انګلیش کنورسیشن په اسانۍ سره انګلیش باندې تاسو خبرې کولی شئ نو کوم کسان نوي وي زما یوټیوب چینل سره لایک یې سبسکرایب کړئ لیټ ګیټ سټارټډ ته چیرته یې where are you زه په کور کې یم I am at home آیا ته په انګلیسي خبرې کولی شئ آیا تاسو په انګلیسي خبرې کولی شئ do you speak English لږې لیکن ډېرې خبرې نشم کولی موږ داسې وایو سینه a little but not very well ته څومره وخت راسې دلته یې مطلب ته څومره وخت دلته کې how long have you been here زه د 3 میاشتې راسې دلته کې it has been 3 months ته څه کوې what do you do زه یو استاد یم یا زه یو شاګرد یم I am a teacher یا I am a student ته څه تدریس کوې یعنې مطلب ته څه ټیچ کوې ته څه خلکو ته ښایې what do you teach زه انګلیسي تدریس کوم مطلب زه انګلیسي خلکو ته ښایم I teach English مونږ وایو که نه ستا تنخوا څومره ده how much is your salary زما تنخوا 15 ده مطلب زما تنخوا 15,000 ده it is 15,000 مونږ وایو که نه چې ته د څو کالو یې څو کلن یې how old are you زه د 18 کالن یم یا زه د 18 کال یم یا زه د 20 کال یم I am 18 year old بعض خلک وایي سیم پرسیز استعمالوي I am 18 but doesn't matter for the age مطلب دې کې څه قسمه دغه نشته چې مطلب موږ وایو I am 18 year old یا 18 څه خبره ورکې نشته آیا ته پوهېږې چې څو بجې دي مونږ وایو آیا ته پوهېږې چې څو بجې دي do you know what time is it یا do you know what time it is لس باندې څلور بجې دي مونږ وایو که نه څلور بجې او لس منټه it is 10 past 4 o'clock مونږ وایو چې لس باندې دي یا شل باندې دي یا څلور نیمې دي نو چې دا کوم باندې الفاظ استعمالوي دا څه دي کې به موږ څه کوو پاست په لګو نو الې به چې کوم دی داسې څه وي باندې چې کوم موږ الفاظ استعمالوي یا بعضې خلک وایي که نه دا څلور بجې او لس منټه دي نو موږ به څنګه وایو it is 10 past 4 o'clock right او موږ داسې ویلی کېږي چې مطلب لس کم څلور بجې دي it is 10 to 4 o'clock موږ داسې وایو که نه چې لس کم 5 بجې دي نو it is 10 to 5 o'clock داسې مو ویلی کېږي نو چې کله موږ د کم دپاره استعمالوو نو موږ به ټو لیکو او چې کله موږ زیات دپاره استعمالوو چې لس باندې دي یا پو باندې دي یا شل باندې دي نو د هغې دپاره موږ څه استعمالوو موږ به پاست استعمالوو آیا ته پوهېږې چې په انګلیسۍ څنګه خبرې وکړو ته دا معلومات شته چې موږ په انګلیسۍ کې مطلب انګلیش کې موږ څنګه خبرې کوو do you know how to speak English how زه پوهېږم yes I know ته انګلیسي چیرته زده کړې ده مطلب تا انګلیش لینګویج چېرته زده کړی دی where did you learn English
ما انګلیسی یا ما انګلیش په مکتب کې زده کړی دی ما په سکول کې زده کړی دی ما په اکیډمۍ کې زده کړی I learned English in school I learned English in school and academic in a university at home everywhere you can say I learned English in school وایو کنه چې څوک په انګلیش کې خبرې کوي نو ستا انګلیش چې کوم دی ډېر زیات ښکلی وي ته مطلب په انګلیسي کې ډېر ستا خبرې کوي You speak English very well You speak English very well موږ وایو کنه چې ته په انګلیسي کې ډېر خبرې کوي نو ورته وایي یاره مننه ستا له څخه Thank you Thank you د انګلیسي د زده کولو صحیح لاره کومه ده چې موږ اکشني کار وکړو What is the best way of learning English? What is the best way of learning English? تاسو باید هر ورځ انګلیسي تمرین کړئ تاسو باید هر ورځ انګلیسي کوشش وکړئ You must practice English every day. You must practice English every day. کوشش کوئ تاسو بار بار د الفاظ وایئ چې تاسو پروناونس زبردست شي ټیک دی تاسو کولی شئ چې انګلیسي زده کړئ مګر په یو شرط تاسو کولی شئ چې انګلیسي یا مطلب هر یو زبان زده کړئ خو یو شرط دی You can learn English but one condition You can learn English but on one condition که تاسو زما ټولې ویډیوګانې وګورئ If you watch my all videos تاسو خپلې ویډیوګانې چیرته شیر کوئ مطلب تاسو خپلې ویډیوګانې کوم ځای کې شیر کوئ Where do you share your videos زه خپلې ویډیوګانې په یوټیوب کې شیر کوم I share my videos on YouTube